السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالګرو دوستو مې یو بهترین پروجیکټ ورول چې نمای دا ورکیس ورکیس دی بهترین پروجیکټ دا چې دا مین چې دا هغه اور هغه نو چې دا هو ایڈ ورس دا کوي اور ټوکن بره کې دوی دا پروجیکټ بره کې دا ویب سایټ دا روډ میپ اور ټیم بره کې دا ډیسکس کوم ټون لا پیل چې دا موږ ډیسکس کوو چې دا روډ میپ بره کې چیرې دا ولا ورک ویسټ ولا چې دا روډ میپ څنګه دا ملګرو ته یی چې موږ چې دا یوزر چې کوي ډبلیو ڈی فور پرووایډ لیکوئیډیټی هغه یا ډومین دی میکر ته عام چې پلیټفارم یونیس ویب دی کوي لګه یونیس ویب ته څه کوي چې ډېر بهترین پلیټفارم دا هغه نه لور چې دا ڈبلیو ایچ ڈی سیونګ پروګرام کې افټر کمپاونډینګ دا اور چې دا لج لج کې لګه لګ ڈیپوزیټ کوم دا انکم چې یوز بای اور ادر دی برج دا بهترین کر کر دی کی دا نو ملګر دا پروجیکټ عام پروجیکټ نن دا پروجیکټ پی ٹو پی انشورنس کې پروټیکشن کې فورم دی نه بلډ کوي فورم دی نه ڈیوٹیز کوي ملګرو مو خبر ونه خبر کې چې ما غو پروجیکټ به تنه مزه ور کوی چې د عام پروجیکټ نه د ور ټایم او سولوشن ډیر بهترین دي عین او دی ور ټیم بریک مې ته ډیسکشن مو کې ان دي کورس د اپروچ د اور ایکسپیرینس د انکلود نه راځي د ډیجیټل کرنسی دا لیکن لوست کوم روز کوم دا چې پروجیکټ ډیزاینر د ډیزاین مې سپین ګراف ډیزاین دا او هغه نو برانډینګ مارکیټینګ سټریټجی کوم مارکیټینګ سچ کې مو سوشل میډیا ورټایزینګ مې کوي ملګرو دا پروجیکټ عام پروجیکټ نه راځي فائدہ چا لکه چې کبو چې کوم هانس دا هغه بهترین اکسلن الیکسن د پیتر چې کوم دا هغه بهترین دا لیکن د بلاک چین چې کوم دا هغه فور چې فون ګرپ سټډي کې بلاک چین کې فاست کرو دی ول چې دا هومن چې سنهرل په زمين کې لیکن کنه چې روز چې الګون وای چې دا هغه بهترین د مورن سکس ایکسپیرینس د پروجیکټ مینجمنت کړه فرض کو لیکن کې کرنه تو سر لیکن چې دا هغه بهترین د پلیټ فارم د ډایرکشن د بلاک چین د بیس کمیونیکیشن د مینجمنت لارج ډیولپمنت ټیم تو دا سنگل انټیټی کوم کوي لیکن ڈبلیو کیو ڈی ٹیکنالوجی تھا میرے تو زیر چلا دیا ٹیکنالوجی کو دیکھا ڈسٹریبیوشن شیڈول کو دیا ٹیکنگ فنڈس کو دیا جنرل چیز تو کنفیگریشن کو دیا کا بھی سن دی ملګرو د ویګرین نه کپکې چې ماسته کې مونږ کوم دا کار چې د بهتن کې د دې په ډبلیو کې ټیم چې کوم دا هغه ایرو مارکیټ انفلوئنس د پبلک راوند کې لیکن راوند په چې ریزرو فنډ کوم دا هغه د زړه ډبلیو کې د جنرال انفورمیشن کوم دا ټیک انډو کې د بل ځای هارډل سپلای نه ملګرو دا پروجیکټ عام پروجیکټ پروجیکټ د ډېر پیدا کې د لیکن پیدا چې دا پارټنرشپ چې کوم دا هغه بیک بای دا منګنوس کې منګنوس په روډ میپ چې کوم دا هغه د بهتن کې کړی دی لیکن جو چې موږ د کمیونیکیشن مې ستنه دي کړی ان اس دنیا میں روڈ میپ جتنا ضروری ہے جتنا کہ والا سب سے زیار کا فرض کرتا ہے جتنا روڈ ٹوکن ٹوکن نمبر جس کو مطلب ڈیولپمنٹ کے لیے پیلوں میں لانی کو مائننگ پر کوچ کی لیکن دا ٹرسٹ موبائل ڈیولپمنٹ کے ڈیولپمنٹ ضروری ہے ورک ڈیول موبائل ایپ کے فرض کو موبائل ایپ دے ریلیز کی گئی پیچھے دیتو جو وائٹ نہیں موجود لیکن وہ جو وائٹ نہیں ورک موبائل ایپ ریلیز کو ڈیولپمنٹ پلیٹ فارم کو نہ کا بہتر نہیں لیکن جو لیکویڈ کو دی ورک نے تو مائیگریٹنگ لیکویڈنگ کی ورک نے سمارٹ کنٹریکٹ کو فائنل ارٹسٹ کو اگا وہ سوپر مینز سٹریٹ ورک نائٹ بل نو ورک ویسٹ کو ویٹ ریلیز ورک نائٹ کے ملگر دا پروجیکٹ بہتر ہے ان پروجیکٹ دا پروجیکٹ میں پیدا ہو جاتا ہے کہ ورک ہے جنرل فلم پروگرام جتا تو سے ظاہر ہے تو اسی کا مسئلہ ہے مسئلہ جتا ٹیلی گرام کی خبر کو واجی ٹویٹر کی خبر کو واجی جتا انسٹاگرام کی واجی لیکن میڈیم کی واجی لیکن کی واجی یوٹیوب فیس بک مستر ٹول اویلیبل دی لیکن کو سے کواجی نو مستر خبر ہو گئی تھینک یو سو مچ